د لوی او بخونکي خدای په نامه السلام علیکم ګران زده کوونکو ښه راغلاست د مثلثات درسونو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او مثلثات درسونه مو له لومړي سر څخه در سره تعقیب کړي وي. که غواړئ په دې چینل کې نور درسونه هم در سره وګورئ، کیمیا، فیزیک، مثلا الجبر، حساب په پښتو ژبه، نو دې چینل باندې کلیک وکړئ. لاړ شئ پلی لستو ته، پلی لستونه درته راځي په دري ژبه. غواړئ په پښتو ژبه درسونه در سره وګورئ او کوشش وکړئ دا درسونه نور ملګرو ته هم ورسوئ تر څو په دغه ثواب کې ټول سره شریک راشو. ګران زده کوونکو، موږ رسیدلي یو د مثلثات 14م لوست ته. په مخکې لوست کې یو ډېر مهم لوست چې د کیفي زاویو نسبتونه ول پیدا کړل چې په مثلثات کې موږ ته ډېر په درد خوري. هغې باندې ډېر کار وکړئ، زحمت وباسئ، کوم ځای کې چې بندېږي څه ونه رالېږي. نن ګران زده کوونکو کوم درس چې موږ وایو د هماغه درس په ادامه باندې د کوترمینل زاویو نسبتونه پیدا کوو. نسبتونه ګران زده کوونکو، کوترمینل زاویې خو موږ او تاسو په مثلثات کې مخکې هم تعریف کړي دي او د هغې باره کې ډېر وغږېدو. پیدا کولو طریقه ټول شی مې ته ښودلي، کله یو زاویې مثلا کوترمینل کې په ټولو خبرو پوهېږي، خو بیا مې تکرار وکړو. دوه زاویې چې اندازې فرق وکړي، یعنې توپیر ولري اندازې، او په ستاندرد حالت کې چې کله رسموي د متحرک زولې په یو بل باندې منطبق راځي. یعنی هغه دوه زاویې چې اندازې فرق کوي او په ستاندرد حالت کې په یو بل باندې د متحرک زولې یا ګرځنده زولې په یو بل باندې متحرک راځي، په منطبق راځي، دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کوترمینل زاویې وایو. لکه څه معنا ګران زده کوونکو؟ که چیرې مثلا موږ ولرو د الفا زاویه او د بیتا زاویه، موږ وایو دا دواړه یو بل سره چې دي کوترمینل دي. نو موږ داسې کوو، یعنی هدف دا ده چې دا کوترمینل دي. کله دستګاه کې چې الفا رسموي، مثلا الفا یو خاطه زاویه ده، دغسې رسمه شو، دا الفا شوه، د الفا. بیتا چې رسموي ګران زده کوونکو اندازې فرق کوي، یعنی دا معنا ورکوي چې یو دور هم خپل پوره کوي، یو دور بیا هم د دې د متحرکه زوله چې ده د دې په سر باندې چې راځي منطبق، یا دوه دوره پوره کوي د دې په سر منطبق، یا درې دوره پوره کوي د دې په سر باندې چې ده منطبقه ده. نو دغه زاویې ته موږ بیا دې ته موږ چې وایو، دې ته کوترمینلې زاویې ویل کېږي. صحیح ده؟ موږ عمومي فرمول داسې ویلی چې 2 ضرب ده یا 2 ان پای جمع چې ده جمع الفا، یعنی خپله د الفا زاویه چې ده ګران زده کوونکو د 2 ان پای جمع الفا سره چې ده کوترمینل ده. او دغه فرمول په واسطه باندې موږ د دې کوترمینل پیدا کول. مثلا ته به یو ورک یو زاویه پیدا شو، دوه به ورک بله زاویه پیدا شو، درې ورک درېیمه زاویه پیدا شو. انشاءالله د یاد هم نه دي وتلي، ولې چې دا درسونه تاسو مکمل تعقیبوئ، او که بیا هم یاده وتلي نو لومړني درسونه در سره وګورئ. د کوترمینل د زاویې درسونه هلته شته ده. هدف څه شی ده ګران زده کوونکو؟ اوس خبره چې د کوترمینل زاویې نسبتونه همیشه هم په یاد وي، تل هم په یاد وي چې دوه زاویې کله یو بل سره کوترمینل شوي، د غټې زاویې نسبتونه د وړې زاویې سره چې دي برابر دي. یعنی هدف دا څه د دې نه ساین واخلې، څه د هغې نه یوه خبره ده. یعنی که ته ساین واخلې د 2 ان پای دومره غټه زاویې نه که نه جمع الفا، دا نو برابر ده د ساین د الفا سره، یعنی دا پرې د هغې نه یې واخله، اسانه درته راځي. یا کوساین د 2 ان پای راځي که نه، 2 ان پای جمع چې د الفا، نو دلته راځي کوساین د څه شي؟ کوساین د الفا. یا راځي تانجان د 2 ان پای جمع چې الفا، تاسو کولی شئ ولیکئ تانجان د څه شي؟ الفا. همداسې راتلی شي کوتانجان د 2 ان پای جمع الفا، ضریب د څه ده؟ دا بیا هم لیکلی شي کوتانجان د څه شي؟ الفا. همداسې راتلی شي سیکنډ د 2 ان پای جمع الفا، راځي بیا هم سیکنډ د څه شي ده؟ سیکنډ د الفا. همداسې کو سیکنډ د 2 ان پای جمع الفا، واخلئ کو سیکنډ د څه شي؟ الفا. کانکور کې د دې خپله فرمولونه څه راغلي سوالونه را مثلا دا یې لیکلی ځواب یې څه دی، یا دا یې لیکلی ځواب یې څه ده، داسې ولیکئ ځواب یې هغه شی راځي. یعنې هدف دا ده ګران زده کوونکو، چیرې موږ ته راکړي ووایي چې 420 درجو نسبتونه واخلئ. صحیح ده؟ کانکور خو یو نسبت راځي، مثلا ساین د 420 وایي. اوله طریقه خو هماغه پرونی درس ده ګران زده کوونکو چې دا راواخلئ تقسیم په 90 وکړئ، ضریب د 90 ټول شیان تعیین کړئ، هماغسې حل کړئ، هېڅ مشکل به هم نه وي. خو دلته اوس رقم د دې کوترمینل پیدا کوو. 420 راواخلئ ګران زده کوونکو په 360 باندې وشو، په یاد هم دې پیدا کول که نه، یو 360 360 څو پاتې کېږي؟ 80. یعنې 80 درجې د 420 سره چې ده کوترمینل. څه د دې ساین واخلئ، څه د دې ساین یوه خبره، او د دې ساین د 80 څو کېږي؟ جذر د 3 پر 2. بار شرطن تاسو لاړ شئ د 420 نسبتونه په مخکینۍ طریقه لاړ شئ، دغه جواب درکوي. او همداسې کوساین د 420 چې واخلو، د دې واخله کوساین د 80 1 پر 2، نو د دې کوساین هم 1 پر 2. تانجان د 80 جذر 3 ده، نو د هغې تانجان هم څه ده؟ جذر 3 ده. دغه ساده لیکي. خبره خو پوه شوې که نه؟ یا فرض مثال 250 موږ ته راکول کېږي، 250 د نسبتونه واخلئ، 250 واخلئ ګران زده کوونکو، په څو یې وویشئ؟ په 360 یې وویشئ. څو کېږي؟ 2 ضرب کې 220 کېږي، 30 درجې پاتې کېږي. 30 درجې د 250 سره چې ده
کوترمینل. نو ساین د 10 څو کیږي ګران زده کوونکو 1/2. نو ساین د هغې 1/2 ده. کوساین د 10 څو کیږي جذر 3/2. صحیح ده. نو د هغې جذر 3/2. تانجان د 10 څو کیږي ګران زده کوونکو جذر د 3/3. نو د هغې تانجان د چې واخلئ همدغه خبره همدغه ځواب درکړي. خبره خو انشاءالله پوه شوې دغه ساده لګي. مثلا موږ ته ګران زده کوونکو راکول کېږي د منفي 390 نسبتونه واخلئ. صحیح ده. تاسو به دا 390 راواخلئ کوترمینل به پیدا کړئ 380 باندې وویشئ 1 380 380 10 پاتې کېږي یعنی منفي 10 درجې د هغې سره کوترمینل ده. نو ساین د منفي 10 شو لیکو چې ساین منفي باندې راباسي منفي ساین د 10 شو. صحیح ده. منفي 1/2 ولې چې ساین د 10 شو 1/2 د منفي 1/2 همداسې کوساین د منفي 10 شو. صحیح ده. نو کوساین منفي خوري کوساین د 10 شو کوساین د 10 شو لیکي جذر 3/2. همداسې تانجان د منفي 10 شو تانجان منفي باندې راباسي منفي تانجان د څه 10 شو مساوي کېږي منفي جذر 3/3. دغسې ساده حلوو او ظلم چې هسې حلوئ داسې حلوئ یوه خبره ده. خبره پوه شوې که نه. دغه د کوترمینل زاویې نسبتونه ول چې مثلا کانکور کې سوالونه راځي نو تاسو به دغسې ساده هم حلوی شئ او که زړه مثلا په عمومي هغه بله طریقې باندې ځئ هغې طریقې باندې خو بیخي یادېږي. صحیح ده. همداسې مثلا موږ ته ګران زده کوونکو 1200 درجې راځي کې 1200 درجې د دې نسبت واخلو راسئ تقسیم په 380 کړئ 3 ضرب کې 1080 کېږي. صحیح ده. څو پاتې کېږي 120. اوس د 120 نسبتونه پیدا کړئ. تاسو طبعا پیږي د 1200 څخه د 120 نسبتونه پیدا کو اسانه راځي. نو د 120 نسبتونه مثلا پیدا کړئ. تاسو پیږي ساین مثلا څو راځي ساین جذر 3/2 راځي کوساین مثلا 1/2 راځي منفي 1/2 تانجانت راځي منفي جذر 3/3. یعنی تاسو حل کې وی ګورئ درسره که حل هم نشو کړای ان شاء الله باندې حلوي اسانه ده چې نه لري. صحیح ده. خو مقصد هغه طریقې باندې ځان پوه کړئ که بعد دې نه چېرته سوال راغی نو تاسو به ورته د کوترمینل زاویې نسبتونه یو بل سره چې دي مساوي دي. که دوه زاویې یو بل سره کوترمینل وي نو د هغې دواړو نسبتونه یو بل سره چې دي برابر راځي یو شی راځي. صحیح ده. دا ګران زده کوونکو د نن درس یو کوچنی درس و. هیله ده چې پرې پوه شوي یاستئ. کوشش وکړئ دا ویډیوګان نور ملګرو ته ورسوئ او درسونه در سره کتابونه کور کې چې لرئ هغه در سره کار کړئ کوم ځای کې چې باندې دې سوالونه لګئ. ښه وخت ولرئ په مخه.